د امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزارت سرپرست په غزنی ولایت کې د خبری ناستې پر مهال وایي چې اسلامي امارت د اسلامي اصولو او احکامو په پلي کولو کې دین او شریعت ته ژمن دی او هر هغه څه چې له دین او شریعت سره په ټکر کې وي نه یې مني. د اسلامي اصولو په تطبیقولو کې مونږ د الله د رسول الله صلی الله علیه وسلم او د خلفای اربعه او د صحابو به منو، د هغې نه علاوه مونږ خپل د اکابرینو منو، او د اسلامي نظام خلاف مونږ د هیچ چا نه منو، او د یو اسلام رکن نه مونږ نه تیریږو که زمونږ په دې کې یو رد کې کسا هم وي. له بلې خوا د غزنی ولی په دغه ناسته کې د دې ولایت له ټولو پوځي او ملکي مسؤلینو وغوښتل تر خپل امر لاندې کسانو ته سپارښتنه وکړي چې له خلکو سره نیک چلند وکړي. ټول مامورینو ته چې هغه که په ولایاتو کې وي او که په ولسوالیو کې وي او که په هر ځای کې وي او که په وزارتونو کې وي، د سیرت او صورت مطابق د شریعت اسلامي سره وي. د امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزارت سرپرست وایي چې پر هیواد د اسلامي امارت په واکمنېدو سره ښځې په سل سلنه حجاب رعایتوي.